د نفرت کتابونو نه راټول کړو. خپل ځان مې د نفرت د کتابونو نه راټول کړو، وجود مې د صدو صدو دردونو نه راټول کړو. او پیزوان والی سرخی رانجه او یو عدد پړونې، پیزوان والی سرخی رانجه او یو عدد پړونې، یو ښکلی مې د ټولو دوکانونو نه راټول کړو. مهرباني پیزوان والی سرخی رانجه او یو عدد پړونې، یو ښکلی مې د ټولو دوکانونو نه راټول کړو. او زه سوی اسویلې د چا د خولې یم راوتې، زه سوی اسویلې د چا د خولې یم راوتې، کزار مې د غلامو اندامونو نه راټول کړو. سرکار صاحب نه به دی نه به ستا دغه کورمخي، سرکار صاحب نه به دی نه به ستا دغه کورمخي، که بیرته مې ګریوان د دشمنونو نه راټول کړو. پخپل حال باندې پاتې نه شوې، که زه ملنګ شوم ملنګې جینۍ، او دې خوشبویې خو زه د کاره ویستم، زر پې دې مس پړلونګې جینۍ، او درغاړې وزمه خو څه وکړمه، زما د قد قامت نه دنګې جینۍ.